حامد کرزی حقانی شبکې ته ولې 6 میلیونه ډالر ورکړي و؟ د ملي امنیت یو پخوانی کارکوونکي پټ راز ښکاره کړ. جزئیات یې موږ سره په همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. د انډیپینډنټ فارسي رسنۍ د افغانستان د جمهوري نظام د ملي امنیت د یوې سرچینې په حواله د طالبانو د حقانی شبکې د جوړښت او فعالیتونو په اړه په یوه خپره کړي راپور کې له دغې شبکې سره د پخواني ولسمشر حامد کرزي له یوې پټې معاملې پرده پورته کړې ده. دغې افغان امنیتي سرچینې یادې رسنۍ ته وویل چې پخواني ولسمشر حامد کرزي په 2010 میلادي کال کې حقانی شبکې ته په پاکستان کې د افغانستان د سفیر عبدالخالق فراهي د خوشي کېدو لپاره 6 میلیونه ډالر ورکړي وه. فراهي چې له خوشي کېدو وروسته د حامد کرزي له لورې د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې رئیس ټاکل شوی و، په 2008 کې له پېښور څخه وتښتول شو. مخکینی افغان امنیتي مقام ویلي چې نوموړي د حقانی شبکې د انسان تښتونې د څانګې له لورې چې مشري د جلال الدین حقانی ورونو یا خلیل الرحمن حقانی او ابراهیم حقانی کوله تښتول شوی و. یادې سرچینې ویلي زه حقانی شبکې ته د حامد کرزي د هغې پرېکړې شاهد وم چې د فراهي د خوشي کېدو لپاره یې حقانی شبکې ته د 6 میلیونه ډالرو ورکړه ومنله. عبدالخالق فراهي ته یوې نږدې سرچینې تان ته وویل چې نوموړی په پېښور کې له تښتول کېدو څخه وروسته وزیرستان قبایلي سیمې ته وړل شوی او هغلته ساتل شوی و. یادې سرچینې په مشخص ډول په دې قضیه کې د حقانی شبکې د لاس لرلو په اړه څه ونه ویل، خو په دې اړه زیات راپورونه شته چې د حقانی شبکې مرکزونه په وزیرستان کې و او د افغان حکومت له تر واک لاندې سیمو څخه یې هم یو شمیر تښتولي کسان هملته خپلو مرکزونو کې ساتل. عبدالخالق فراهي ته نږدې سرچینې تان ته دا هم وویل چې نوموړي د تښتونکو له منګلو څخه تر خوشي کېدو وروسته د خپلې تښتونې کیسې په کتابي بڼه چمتو کړې وې. خو د پخواني ولسمشر حامد کرزي په ګډون ځینو نورو لوړپوړو چارواکو د ځینو حساسیتونو له کبله د کتاب د چاپ اجازه نه وه ورکړې. خپل عبدالخالق فراهي، حامد کرزي او حقانی شبکې په دې اړه څه نه دي ویلي. درنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه وایئ؟ نظریات مو په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.